سلامونه جوړ په خیر. نننۍ ویډیو د سامسنګ A03s موبایل اړوند ده چې څنګه کولی شو FRP بایپاس کو یا هم جیمیل کوډ یې مات کو د ریسټور څخه وروسته. تاسو ته ښکاري جیمیل لري. زه په لومړی موبایل ګل کوو، باک کور یې خلاصوو په دې خاطر تر څو موبایل په ټچ پاینټ خلاص شي. سامسنګ نه وروسته ماډل او FRP انتخابوو، بیا پکې MTK فلاش موډ، په دې ځای کې د موبایل ټچ پاینټ کنیکټ کوو. بعضې ملګري که چېرته د TSM انلاک ټول یا هم نورو سافټویرونو لیسنس غواړي، نو د اختیار زدران کوم ویب سایټ چې دی تاسو یې کتلی شئ، او که چېرته مو یې نمبر پکار په ډسکرپشن کې مې درته اچولی دی. او بله دا چې زموږ د نوم په اخیستل به تاسو سره تخفیف کوي، او یو ډېر اعتباري انسان دی ځکه څو ځل موږ لیسنس پې فایل کړی دی. نو بغیر د لیسنسونه دوی آنلاین کار هم کوي، کوم چې د آنلاین FRP ماتول دي یا هم MDM کوډ ده او یا هم نور کوډونه دي، په دې کې هم کار کوي. انشاءالله تاسو د کوم مشکلات چې لرئ دغې به تاسو سره مرسته وکړي. ښه ملګرو، کوډ مات شو، اوس موبایل عادي ځو. نو غواړو چې وای فای سره وصل کړو، که چېرته سیم کارت وي پکې سیم کارت به هم نه پرېږدئ، ځکه بیا وخت نیسي. ډونټ کاپي دلته کلیک کوو، مور او اکسپټ کلیک کوو، بیا پکې سکیپ نه غواړو چې کوډ ورکړو. For more videos, please subscribe Shams MSD Masoodi YouTube channel. بیا سکیپ. یوه یادونه باید وکړم چې دا ویډیو زموږ اډورټایز دپاره نه ده، فقط یو تاسو دپاره د مرستې په خاطر زیاتره ملګرو راته کمنټ کوو چې لیسنس یې موږ دپاره پکار ده. که چېرته ته به کولی شي چې موږ دپاره واخلې، پیسې به درته ولګم، زه تاسو پیسو ته ضرورت نه لرم، زه به تاسو ته خپله نفر وښیم کوم چې په آنلاین مخامخ ورسره اړیکه نیولی شئ. نو دا د A03s موبایل د FRP ماتولو طریقه. تر بیا ښې چارې ښه وخت ولرئ.